الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ديجا پوری خبر رسیدلی و چې د بدر او د احد غزان ورسره د مسلمانانو ډیره سخت او خطرناک خپکون کی واقع او مسله شو هغه د احزاب غزا و یا غزوه الخندق. قران کریم کې رب العالمین د دې حالت ذکر کړی چې د جهان د ټول کافرانو تقریبا لس زره فوج به سراوس او مدینه منوره محاصره کړه 45 ورځې تر څو پورې د رسول الله مجاهدین شهیدان کې او ختمې کړي. زمونږ الله دا ویلو د خلکو زړونه د خړېل راغلي و خفګانونه و د مؤمنانو پکې الله ایمان ښکاره کړي د منافقانو بد اخلاقی نه د کافرانو کفر او د اسلام غلبه او د کفر مغلوبیت. احزاب مرتبطه و چویلی چې د جهان ټول کفار راغلی و تقریبا 4000 فوج د مکی والا چې دغه په قیادت کې ابو سفیان شپږ زره د نور بنو فزاره او رقشان بنو مره بنو اشجع بنو سلیم مختلف قماندانان دوی ځان سره وشتي و او ارش مسله د بنی نجیر و د اخو سره رسول الله دشي مسله کړو چې نو په موږ باندې راځي او نو په تاسو باندې درځو بلکې کسمو په خلاف باندې وسړی تحریک شروع کړي دی مخالفت وکوي چې بالکل صحیح ده او تشکیل هم دشي جوړ کړي چې د دوه طرفونو باندې خړونه و حرۃ الوبر و حرۃ الواقم د ښي طرف او مشرقي جانب کې د شمال د طرف نه د دشمن قوا را روانې وي او د ښي جنوب طرف لا مسجد قباء شری دیجه کی بنی نذیر پراته ونو دا امن او اطمینان رسول الله ملګر له خندق قباء سي د شمال د دلارو تر دی جبل السلع او د خړونو پوری تقریبا مثلث په اندازه باندې دا جوړ شو او مېشه سره پاسه دومره وخت په ولګې دو سخت تکلیف په مؤمنانو باندې تیر شو یخنی وا فقرو یره واده منافقانو یره بکه و چې لکه د دشمن سره اتحاد ونی کی مجاهدین کم وزګه درې زره باشندگان د مدینه و چې بای کی زنانا نارینا بډاګان ول سو مجاهدین بو او جانب مقابل لزر کسان او ټول مصالح دا بشرالن. نبی کریم علیه السلام چې کله ملګری ولیدل نو دوی په دې وخت کې دا خوره نقل کولې رسول الله ورته ویلې اللهم لا عائشه یا لا عیش الا عیش الاخره ای جن ندی مگر جن د اخرت دی او فخر الانصار والمهاجر رب العالمین د اخر مهاجر او انصار وبکنه وک خوګه الفاظ مجید نبوی کیم د ویلی و مجاهدین من اشنا وفادر مجاهدین وی ویلی نه هو الذی بایعوا محمد من اغ انسانانو چې محمد سره بیعت کړی دی په jihad باندې تر سو پورې جمع جون دیو به رسول الله شیرونه ویلی د دلانه رواحه اللهم لولا انت محتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا فانزلنا السكينه علينا وثبت اقدامنا ان لاقينا ان اولئك قد بغوا علينا ان ارادوا فتنه ابينا وبيويل ابينا ابينا من غير شرط من المشركين شرك نشو برداشت کولی زګه موږ د اسلام اولاد یو اسلام زمنګ فلار دی او د اسلام تر سوري لانی وزمنګه د بدن نه د روح جدا کیږي ولو جیبا دی ویلی صحابه ورته راغله رسول الله مخ ډیر وګیو خېټې لوشه کړې یو کانه ور پورې تړلې او د الله نبی چې کله خېټه ښکارا کړه هغه پورې دوه کانی وو او بر ابن عاصم فرمایي وې دومره په دې خوره باندې ګرځین شوه چې بالکل د بدن د سپینوالم نه معلومې ده پټو ټوله او په دې وخت کې نبی کریم علیه الصلوات والسلام بخپل هم د خوره نقل کوله معجزات ښکارا شول د نعمان ابن بشیر خوره س کجور راولېګلې په دې کې دومره زیاتوال راغی چې د دسترخوان نه توې دي یو کانه روته رسول الله بچکل گزار اوره کې وی الله اکبر بی بی ویلی چې د شم د سره بلډینګونه بل الله مونږ لرا کې او د کسرا د سپین بلډینګونه برا کې او د یمن آبادی او په دې منځ کې د جابر بن عبد الله دعوت چې هغه بل اسلام مجاهدین برابرې دل او بیم اضافه شو تر دې پورې سبیل الهدى او رشاد کې صالحي شبل کې او چې هغه برته بیره ژوندیم شو چې لای د رسول الله معجزه دشمن چې کله ورشهدو مجمع الاسيال او ذات النقمه على قيل حيي ابن اختب لوي رجال کدا مسره خډيره ګرانه ده سب کو ویزه به داخله راوالو در زړه درس حاصلو وکل شدار مری نشیر خو لورغه او دغه مشر قماندان شو كعب ابن اسد القرزي حيي ورته واسو کې شيا كعب ويغه زنګلیک
بے ورتا آواز کے شیا کا ابے زن کرے گئے دریم کرے ورتو ویلے وزما خدر کے ڈوڑے نہ یری گئی جس اب کم ڈوڑے نہ خرم اخڑے غیر جہالت غیرتیاں نہ مو ملگرو لے دروازہ اور تخلاص کے اور دن نے کہ بچو من خلق ڈوڑے تربیت و ذہن سازی کو تو سنگ دا خبر کئی وی خبر نہ ای وینا وی دا محمد پس میں لزر فوجین روسی سرد ملگرو بنن بربادی کی تباہی ادا پہ سرا من سر یوز ہے نو بدی وقت کی وشڑی ویلی عمرو بن سعدی چھ من دا محمد رسول اللہ سره اتحاد کڑے دے من شرط مسو سر یوز کی گناہ زیور کی گئی وے ما تا سره عزت را وڑے دے نو دے کا برتوی تا من لے بی عزت را وڑے دا وے ما دش درے فوج را وستے دے چھ یو سر خاری ولی نخ خاری وے دش وریز را وستے چھ پڑک پڑک کیو شرط بکے باران نشتا خوئے ویلی سیدا زب سسر یوز کی گن بدی شرط منی چھ من دا وسو جنگلین دی کہ جنگ چرتا او بیلر شو تہ بس ما سره بری قلا کے پاتے کی ودرس سرا دا سے کمزوری نظر ورادہ وچ دا پیش کڑا بالفعلی اوخان ور شروع کرو دا خوراکی مواد ور لے گل دشمنان ولا رسول اللہ علیہ ملگرو ویلے دے امنیت کسانو چھ دی خلقو خوش منگ سر اللہ عظمت کے ولاد دشمن پر سب کے ودر ادل سعد بن معاص سعد بن عبادہ عبداللہ بن رواحہ خوات بن جبیر دلوی قماندانان وی لے گل وتا سو ورشی وی گوری شدا پر لوز باندې پابند ولړ دی کومات کړي دی کچرته لوز باندې پابندونو اعلان وکړو کچرته مات کړي او اشاره وکړي چې درست ساجدا ملګری خپنش دا سلور باندې مجاهدین شکر اورا لا وی لے ویلې ویله کړه رسول الله سره بیعت کې پاتې وکنا وی من رسول الله لا بګه چوک دی وی محمد صلی الله علیه وسلم کنزلی وکړي يهود خراب او خطرناک خلګ دی نکله چې ډیر روان شو رسول الله صلی الله علیه و سلم او ځل قارا یا رسول الله ودا خلکو خود شي کار وکړي لکه عزل او قاری کسان چې موږ غلس مجاهدین شهیدان کړه د ابي مرشد ابن ابي مرشد الغنوي یا د عاصم بن ثابت په قیادت کې رسول الله خپل شو ملګری په یشو حدیث کې راځي ود الله نبی د ملګرو د مابین نه اوچت شو شو وړاندې ځکه ډډ او اله او صدر په ځمانه راخ کلو شو اوس وڅ کیږي زکه نبی دی لیکن ظاهري اسباب خو غاړي نو زنانه دی پاغي ځکه وی صدر شکل په ځم باندې راخ کلو بیرته اثر راخ کاره کې وی ویل چې ابشرو زیر حاصل کې اسما مول ګرو زیر حاصل کې الله به موږ مجاهدون لفتح را کوي د نن ورځې را فدی خو موږ به دشمن باندې ورزو دون ور پنګ باندې شرات دي دا خبره وکړه نو په دی وخت کې 15 سلوي فرشه دوی محاصره شو وکړه د کفارو اخر د کافرانو هم تنگ شو دوی وی ویل چې له کده 15 سلوي فرشه موږ دلته محاصره وکړو لزر فوجین موږ سره دی نه چرته بازار شته نه میلی شته دی دله د خوراک تنظیم او د سکا تنظیم او د وبین تنظیم او چې جنگ کې نه ګرځي په خندق کنه لري دا خو ګران ده زه چې طریقې برابر وکړي جنگ وکړي لړ شي به وګورو سره او په دې منځ منځ کې د کعب ابن اسد دا وسو کسنم دغه په تایید کې ودرېدل شل وخان ته رسول الله ځان سره سر کړی و چې سبا که دوی سره موږ حسابي کوو چې دا ورته به پنهخه کې پیښ وي چې دا خبره ورته وکړه مدینی والا باندې دومره سخت تمام شو لکه د دوه ژرند پلونو په مابین کې چرګیر شي قران کې الله فرمایي زونه خلل رااله او حقیقت هم دی بل خطر مومنان سره دا پیدا شو چې لکه موږ دلته راغلی یو جنگ لا د زمون زنانه په دې مدینه کې پاتې لري اسینه چې داخله په غوی باندې عملیات وکړي زنانه ځان سره بونې شي نارینه باندې کومه تکلیف تیر شي خو راځي دي سره برداشت کولې شي اخر نتیجه بدای شي مړ لیکن زنانه په خپل ډیره مظلومه دا واغه چې به کل دشمنانی بوجي او به عزتي باندې بوجي او بیرش خطرناک جګړه کې تبان په مسلمانانو باندې ډیر بوج راځي ګرانواله عبد الله ابن مبارک نشه بوختنه وکړه عبد الله ابن مبارک هغه به شیخ خپنه شو یو ورځ چې ملګرو پوښتنه وکړه چې شیخ همیشه ته خپای چرته تا باندې مو خوشالي ونه لیده وی کیف القرار زبر څنګه خوشاله شم چې زمونږ د مسلمانانو پیغله دشمن سره بزولانو کې تړلې شي وي او مونږ دلته به خوشالي کوو مونږ دلته به ګرځو د دې انسانانو چې دوی زمیرونه بیدار وي خو او دوی کې ایمانونه وزمونه جوړ وسکه پر خبره باندې دوی دا احساس کوو چې مونږ له خوشالي مونږ له د قشن د لذتون او مزه دنیا نه خصله او زمنګ مجاهدین او زمنګ زنانه هغه دشمن سره بزندان کې او داغه سره دسی بد اخلاقی نه چې انسان ته شرمېږي غیر تشکرونه دا خبره شو وکړه نو خپه شو وېزه که زه خپایم نو رسول الله د ملګرو سره دایره پیدا شو اسنه کوم د جنگ شروع کو شاد خوان رانی شي ولته کسان چې کم د زمنګ سره اتحاد وسه لوز مات کې داخلي قواوی زنانه به عزت نه کی رسول الله زنانه په مختلفو کلاګانو کې جمع کړي الاطام المدینه
د حسن ابن ثابت او قلاوا چې بده کې ډیر زنانه را جمع شولې او یو د محمد رسول الله ترور وا صفیه بنت عبد المطلب د رسول الله ترور د عبد الله خور او د عبد المطلب لورا غیرتي زنانه دا په وکور کې وا نبی کریم علیه الصلاه والسلام په خپل ځبان عبد الله ابن رواحه عبد الله ابن ام مکتوم دا معذور صحابي امیر مقرر کې چې لکه زما در تک پوره ته ګوره د مدینه امامي امیر بن زلال نائب انتخاب معذور صحابي دي دولس یې درلس کړی دا امام مقرر شوی دی پیدا تی در وته شړون انسان به مونږ کې ذکر رسول الله خپل دا مقرر کړی دی وې دی وخت کې یو يهودي راغی او هغه اراده دا وکړ چې مجاهدین خلاړ دي انت خطلا او دا غو د زنانو بي عزتي درازي چې وکړو د محمد رسول الله زنانه چې د امت مسلمه مين دي او د دې مجاهدینو زنانه دا بمنګه په عزتي سره بوزو د خلکو لپاره درد ورکو امیش منافقان دا سوچو داخل لري حدیث کې رسول الله فرمای وی چې کوم سره د مجاهد د خلدان سره دغه شهادت نور سب به انصافي کوي بد اخلاقی کوي په ورځ قیامت بد الله مخې له ودرېږي او دغه سره به مله ودرې دغه ټول نه کې باغله پیش کې چې څومره اخلي وایله سم خې لجل سره به ټول والو کې سپورته پری دي معنا دا منګو تاسو باندې د هر مسلمان قدر پکار دی خو لیکن د مجاهد د خزي د مجاهد د پلار دغه د بچي دومره قدر پکار دی لکه شاعر رسول الله فرمایي کده کوم چرته بیزتی وکړه په ورځ قیامت به د انسانان او تاسو ودرېږئ تاسو دا ټول نیک عمل بدرنه اوږي والي او اسبه به تاسو جهنم دروان شي ابن حجر الحسمي لیکي وی چې کله شړې دی یتیم انسان د مال خریدي شي انسان چې کله مرګي کیسمه الله به مرتد اغه دنیا له بوزي زندقه د مجاهدین څنګه الله په نسبت قیمتي خریدي ډیر او چت خریدي او الله څنګه الله به ډیر غیرت لري دوی په اهل باندې غیرت کوي دوی په زنانو باندې بچو باندې او مال باندې ودا يهودي چې کله راغی دی قلانه تاوي دو سفیر از لنها حسن ابن ثابت لوی ویلی ویلیګه مجاهدین خلاړ دی انت جنگلا او دغه سړی راغلی د سره نور قوام دی اسنه جبري زنانو باندې عملیاتونه کی وروزه وای وشنه ویزه دې لایق نه يم حسن سیب دوی ویلی دا خبره ولی وکړه دوه وجې دي اې دې دوه وجې نه مخکې سفیر غلا حضور وکړه کزه بيدارا د زبیر سے مور او زبیر د رسول الله د ترور زیو چې دې د خپل بچي د لوګي سره مخته کول او د ژړا سره به مخته کې او کله کله به بده شي چې پرې خو د چا ال تبیر وا څه مطلب بچي به د لوګي سره مخته کې چې سبب سنگر کې لوګ راشي چې به جزي پځي ونه کی د ژړا سره به مخته کې چې د غمونو سره آشنا شي او په دې شي چې به زبیر سے پرې خو د چا ال تبیر وا دحشت به و چې دا کله شي سبب بده شي چې واسي پاتې د دشمن په مابین کې چې استقامت سره دا زموږ سره جوړې غلط ریواج دی او غلط تربیت دي چې وړم شومان شرته ورانه کوي موږ ورته ځلګه پښو رااله لور راغې پلانې راغې د شي انسانانو ناري نو زنانه چې کله مړ شو دا ما شومان یې رولې په ورځ قیامت بل الله سخت سزا ورکي بلکې دا بچي د شي دعوت او لو زین سجو ورته کول په کار دي چې بهادران شي شجاع سفیر زنه دا خپل بچي ولې جړې دا زبیر سے بولې د لوګي سره مختکه دا ولې بده شي چې پرې دي چې انت یره دا چې سبب ته باندې کیسه کیسه حالات راځي شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اغب ملونا ملونا مسل پہ دل کو کہ ابلے کو جے سبب دشمن سر سخت سنگر کے واقع شم چے بے دشمن کم چے وش وش دا حالت ذکر نش مومن انسان دا بے ہمیشہ جگی کلکی دا عمر ابن الخطاب بارک رضی اللہ عنہ غبش دا لاس کلا چال اور کہ تب دا گمان کو لگا دوخ پیش مال لاس کرا کڑا دمر شڑ سڑی او دمر کلک وے دی دو ویلے چے دا دل ایک نمشی یہودی وشنم دو وجہ محدثین او تاریخ والا ذکر کڑی دی یو وجدا د ودا شاعر دی ودا شاعران خلک د شه حالت لوړه لیکيږي نه اسی ټی د بخلی باندې خبرې کوي سخت سخت دی خو زه د جنگ چې نشم مگر ډیر کم شاعران شي هغه څنګه لبی زی لیکن دا وجه کمزوري د وجدا چې د محمد رسول الله صحابې د توصیف په کار دی ورس براش ان شاء الله دا سړی معذور دی او دا نه جوړو مریضو هغه وجه ان شاء الله بیانېږي او دا زموږ د الله عادت دی او سنت دی چې باز انسانان د شي کی چې هغه مرمۍ سره مخته کی پویوجه کې به قتلونه کېږي پویوجه کې به بمبار کېږي پویوجه کې به سخت جنگي لیکن دا په کې اوړي وروړي طبيعت به خراب نه وي او بل سره په کور کې بنا شو بڑسنګ به پروت یو دا بټینګيږي نه بس دا تربيت دی او دا ان شاء الله په کومه طریقه رب العالمین ان شاء الله وکړه دوی له ستیره تیار نه یم وی سفیر زلن ها ورو وته د خمی او تیر را واخص او دغه يهودي چې بري سر اول وبس پی هو خو زولي او ایسه مردار شو بیرته کور لاړه دروازه را پور کړه حسن صاحب لوي ویلي چو اوس په څه ورشه دا سرخه ته غوسه کنه ویغه وجه دې لایق نه دین معلومه شو چې دا صحابي نه جوړ دی معذور دی د رسول الله د ملګرو توصیف وکړ دی او په دې شي کې فتنه دی خو خبره حمل کولو وکړ دی چې دا غو بیزتی بګونیش
وی سفیر جل نه فرمای زخ پله زکنه وردم چې هغه سړی پر دیو ما وی حسن بور چې سر به تی غوڅ کې خماله پېکه شو پښکاو چې بچرا واخ سودا سره تی غوڅ کې او دننه کې او به دروازه را پورې کړه نور د کلا سر لوي دا سر وخی جوړول شي په کوم ځای کې هغه نور يهودین او دغه د منځله ورو غرزو دا ولی د سفیر ورته دا خودل کول چې دوی د سی معلومه کی شي او هو رسول الله څنګه وکړ سړی دی مجاهدین څنګه لريګری دی په خط کې پراتری خوړې زنانو سره یو ګروپونه پراتری چې د څو پر اې دی دفاع وکړي د کلام نه عمله پکاره ده ډېر مجاهدین دي چې زموږ يهودي هو چې دغه نه سر غوڅ کې وې دې چې کړه ورغه ورځو نه يهود مانه يره رااله ټول وتښتې د لاړ منډې کړې هغه ځکه به پاتې نشول دا یو تربیت پکې راغې دریمه مسله دا وشو چې د کافرانو ویلې چې لکه 15 سنه خوره زموږ محاصره وکړه او داخله کړه وژنه او موږ په دې ځای کې پراته یو د موږ لګران ته مېږي موږ جنگ کوو چې په ار قیمته دا جنگ وکړه دې دوی برا وژنه موږ په دې ځای کې پراته ورته وی یو څوک سان چې باغی کې یو کسو عمر ابن عبد اودا او زرار ابن الخطاب عثمان ابن نوفل اکرمه ابن ابي جهل وی دوی برې سونه باندې سوار شو دا دغه نوجوانان و خوشی کله دی خندق لره په دې شو طریقه باندې د اسونه پوند کړ چې ایسې دی خندق نه ځان نه په کیفیت باندې روغ ورزول خو دی خوراوه وخت کافران دی د اسلام لپاره جنگي کنه خو لیکن طبي غیرت پار چا کې دی کې مو خې منل چې لکه مونږ مړو شو غوړه جهنم له ځخونه نو محمد صلی الله علیه وسلم سره اعلان د جنگ کړي دي چې په ار قیمته مونږ دا جنگ کوو دی کې مونږ دا خبره ده چې لکه دوی ګوره دینم نه لري او چې مړو شو مردار دي ور د جهنم دی اوس موږ اوسو چې جن نور سبه ګوره مزه دي چې هغه په دې باطل باندې جنگي کې نارینه او زنانه او مسلمانان خو به په طریقه ولا سره باندې وجنګي وي چې کله اسونه ورواړه ولا د عمر عبد ابن عبد اود ودا د شو کافرو او پهلوان چې د دنوم بچا واره د نو سره به ټک ډېرې دو کافر ودا وای وره من یو بارزو وسو بس ما مقابله وکي صاحب خو پرېدا وسو ما مقابله وسو کوکي علی شه ورته میدان لره وته وی انا زبې مقابله وکم رسول الله ورته وقت کینا دا خبره ولی وکړه علی شه درشکلن ځوان دی او عمر ابن عبد اودا دا د اتیا کلو دی خدوم رقمي پهلوان دی چې پهلوانی دی وجنه د صحت امشله برقرار پاتې دی علی شه درشکلن الکو به ویل شه من یو بارزه سو بس موږ مقابله وکي علی شه ورته به میدان لره وته وی زو دریم کرتی چې به ویلی علی صاحب ورته ورو ته رسول الله ورته چې وسو روزه یو به سره کته شو وې دا عمر ابن عبد اود به دومره متکبر انسان شو کلی علی صاحب له وکړه چې لکه دا خو بیګیره او کشر لکه ما مخله ودرې دو وې دا خپل توره راواخه سو دا خپل اسی بده توره باندې والو چې سبا سو بده شو نه وې ک علی زل ته اوه جنم چې لکه دی عمر ابن عبد اود زکه دا علی قتل کې چې د سره اسو دا مصالحه بلکې یو به سره جنگي خو خالد همدسې میدانی متکبر او مغرور وچې لاسې کړې سره یو بل سره واښلو ډوړي جوړ شوې ګاردا دومره ګردونه صحابه فرمایي جوړ شو چې دا په دې ګردونه کې دواړه ورک شو هیڅ معلومات نه کې دوی ترو وال شروع شو خو یو وخت د اوقاتو کې د ډیر ځن نو ورسره د تکبیر اوازونه مواردې وچې علي شبي ویل شي الله اکبر وې موږ دا معلومه کړه چې عمر ابن عبد اود وې دې اول او دې مردار کې دې اول نور دې ډوړنه روته او په دې ګردونه باندې ګډوډ شو وای ویل چې سړې می وو شو مردان می کې زبیر رسول الله په دې ځای کې ناس وی هغه چې په اکرامه باندې ورو ته انګل وی هغه نسم پرې کو وته کېدو او صوفان ابن نوفل ودا چې کله په دې خندق باندې را پورې وته چې دې زبیر باندې برنه تورې کې خبره سره چې وای ولې کو ناټو پر دوه پړه کې نه مې یو خو ګرځو نه مې بل خو بیرته دې رااله څلورو مسره دا وشو چې دې کافرانو به ویلې چې نه کدا غ جنگ خدا تعرض منګه وکې دې کې شکست منګه وو خوړو چې په ار کې فې دې دا ورته ټولو خونه په جنگ شروع دي په دې رسول الله باندې عملیات کول پکار دي چې په اړه تر باندې پرې دوی نه د ماسپکین مازن اور سويره تار شروع کی ماسپکین نه چېونه کته مازګرم بکې لاړو ما کام بکې لاړو ام تر با خوشنه پوری جنگ جوړو رسول الله بکې مونږ هم پرې کو ملګرم پرې کو عمر رضی الله عنه ویلې ودا سليمان د الله برباد کی ومنګ مازن پرې نه خودو رسول الله ورته ویلې و انا ما صليتو وقسم په الله ما مونږ دې کړې صحابه دې مازن باندې سخت خپش ولا او په دې وخت کې سورته خوف دام نه پرش کړی شوی کپر کړی شو په دې وخت کې کیږي شرطه لیکن مجاهد انسان لا رب العالمین دا رکوع سجدا کړ کته په مانځه کې پرسم دا الله ورته معاف کړی دا کله چې وخت راغی چې رکوع سجدا نشو کولای عبد الله ابن انس دا خالد ابن سفیان الحزری په رسول الله ور تشکیل کړو ورته وی ویلې وی چې کله وسره مخامخ شو د شی مضبوط سړی دی تا باندې باول د شروع ورش خورو سره به مسله برابر کې گزار به ورکه
وی اول پما باندې رو برغه وی ما ورته ویل شي د محمد په خلاف باندې تی وی آو وی د منځ ټیم راغه ما د منځو کې برسي کیفه چر کوشش دم پر خو دا خو رسول الله ما خو سره قضایي وکړه اذان یو کې او په دې منځو صحابه څخه خفه کېدل انس ویل او چې کله حسن دا حسن تو ستر کله فتح کېدو د سر منځ انس بن مالک نه قضا شو وی ویلې وی قسم په الله چې دا ټول دنیا په فتح کړي دومره ور باندې موږ خوشحالي نه ویل کړه دغه خفګان چې موږ راغه د سر منځ موږ نه قضا شو مجاهد انسان دا که بسنګر کې وشي کتاب د ټول نه اوچت ذکر د ټول نه اوچت عابد او منسکون کې دشي منو چې لکه مجاهد اوس ما عمل نه اوسه ضرورت دی خو به تعرض وکي سبا چې به کړه تعرض وکي نو د ماځګر مونږ پکې قضا شو خو لیکن د ماکم پورې جنگ لاړو نو قضایي شي کوله اذان وکي رسول الله صلی الله علیه وسلم اول د ماځګر مونږ وکي به د ماځګر وکي به د ماکم وکي به د قشنه ما خصن یو اذان نور ار منزل اقامت دلیل بدی باندې چې کله سړی د منځنه پات شو یا ودو پات شو یا تی دیا دو تو یا بده شي صحنه کې غیر راغې د شي به قضایي کې بده قله ترتیب باندې وای کی د قصدن مونږ چې قضا کې غره دی قضایي نشته دغه بد الله نه بکنه غواړي چې سړی کله منځو وخت پیژنې وې نه کوما بلکې صحونه وکله شي دا مسله وش ولا ذات ولا او بل د جهاد د وخت نه چې کله صح حالت راغې به مونږ به پات شي ذکر رسول الله پر خوده لري نبی کریم اسلام خیره وکړه ویمال الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلون عن صلاه الوسطى رب العالمين دې دې خلکو دا قبرونه ودقه چنده کورونه د ور نه ډکی وې ځکه موږ نماز ګرځ د منځنه مشغول کړو بل حدیث کې راځي ملا الله جو اجوافهم وقبورهم رب العالمين دې دوی دا شنی او دقه شنده کورونه او د قبرونه د ور نه ډکی دوی موږ د منځنه ورسره کړو دلته به سوال لږی چې محمد رسول الله خو خیر خوا دی د خو رحمت دی د رحمت د پر را لګل شوې دی دا خیره ولې کوي یو وجدا دا شکل د شي وخت کې خیره په کار ده دویمه وجدا شکل یو انسان ستا عبادت خرابې نو بیا غره خیره په کار ده یو سړی چې هغه ستا په خلاف باندې تحریک شروع کړي چې لکه داخله ګوره دوی کې داخل ته نه دی کلم وایي چې لکه دوی کې دا نقصان دی او دا نقصان دی او دا او ته پوښتې چې ما عبادت او ما دعوت د زړه رسې نه بیرم العالمین له متوجې چې الله ته برباد کا ته ورسره کرا کیرا په کار ده ته معلومه شو پنځمه طریقه دا وشوه چې په دې وخت کې صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله رسول الله ډیر خپایو زړونه بالکل د خپل لړه غری دي چې طریقه واسکار مونږ له وکه چې مونږ یو یو کلک شو دا ګوره ډیر سخت صحنه ده لکه بدی جو ما کې مونږ تاسو ناس یو او لزر کسان دښمنان مونږ شي پیر شي او عصبي جنگ دي اوس به وجه لیکيږي اوس به وجه لیکيږي لکه اوس به بمبار کیږي اوس به دا کار کیږي دا ډیر ګرانه مسله ده اسی مونږ تاسو په دې خپل باندې وایو لیکن صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله یا رسول الله څنګه له وکایا چې څو یو د غنم په مطمئن شي نبی کریم علیه السلام ویل دغه دعا وای بار بار اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا یلا تاسو موږ پرده وساته او تم له اطمینان راکا اللهم منزل الكتاب يا اقزاده چې کتاب نازل اون کې سريع الحساب يا اقزاده چې زرزر حسابونه كون کې خلق سره او يا اقزاده چې دشمن د شي لکره ته ماته دي خلقونه د شي کا سورکا رسول الله دعا وغوښته دلیل په دې چې مجاهد کړه په میدان د جنگ کې غیر راغې دا سره ټیک د اصلي هی به یو خو لیکن د ټول نګور اساسي شی دا چې دعا له بډې توجه کوي مونږ له ورسره راشي ان شاء الله الدعاء هو العباده رسول الله فرمایي دا دعا د عبادت ګوره مستقل رکن دی او دا د مؤمن اصلي هدا په دعا باندې ډېر خیرونه څنګه الله خلق له ور کوي خو لیکن دعا ګوره دعا د شنو چې الله به دې ځکه نه شو دعاګان غواړو دا وکړي راو نه کړی دي چې دا وکاو دا وکاو دا شنو څنګه الله د سنت ګوره خلاف دي په میدان د جنگ کې به تو ور داخلي شي د غنه ورسره دعاګانې وګړي به ته د الله کومک لګورا دا چې ته خواله ورزینه څنګه د چرته په عمر کې درې نه ودیږي چې الله سنو چت کړی چې لکه دا کارو کو دا وکدا زمونږ د الله سنت د شنه چې ستاسو دغه دعا قبول کړي ځکه زیات دعا به پیژني وقته دعا به پیژني سبب استعمال کې د غنه ورسره به د الله په سره انتظار کوي او تقریبا د دعا باندې موږ تاسو ویلو چې دیرش آداب او دیرش عقب مرشی ظاهری دمنه حرام نه ځن ساته اخلاص مزان کې پیدا کې توجو سره بد دعا وکي صدقه بر دعا نه مخ ورکي منځنه بو کی در رب العالمین نمونه بل الله وسره کی پیش کی صفا جامع بو غوندي او تسبانه بکینی او مقبل قبله په طرف باندې واړی او د قشنګ ګونډه به ماته کی لسونه بده مروچت کړي او لسونه به خاص کر تر وګو پر روچت پیش وي او ډیر په توجو سره بد دعا وشي د الله نمونه بل الله وسره کی پیش کی پر رب العالمین باندې محمد او محمد رسول الله باندې درود وي درود عربي دعاګانی بو وي تکرار په دعا کې وکي عقد دعاګانې به کوي چې کوم رسول الله موږ تاسو له خودلې دي زید دعا به پیژني وقد دعا به پیژني مؤمنان له به دعا وغواړي الحاح ډیر تاکید به کوي وکي د زړه د تل نبی روباسي د الله د حکمت نه مخالف نه نو امید کیږي بنا اقرار به کوي به دې خبره باندې شرب زړه ګننګارې ته بس ما سره کومک کوي
تادیب دغه په قبولیت باندې نه کې او دقشن اخر کې به امین وي امینا دغه ډیر شدا چې کله په دعا کې موجود شنو باندې غنه پیدا کیږي شپګه مپه کده چې مؤمنان ډیر پریشان او دلته منافقان یو دعوت شروع کوي وی ویل چې دا جنگ نه کیږي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس موږ خلکو وجنی دا لوی طاقت راغلی د سره وځه غره شروع کړه او دا کار کیږي واغه کار ان بیوتن عورس موږ د کورونه ګوره خالی دي او څومره بدبخت انسانانو چې دوی کورونه لرل او محمد رسول الله دلته په سب کې پر خوداو دا یقینا چې بدبخت دي لکه په دې وخت کې چې دین د اسلام د مزیدار دین چې د قران او سنت دی صحابه دی رسول الله دی يهود نو سوارا د غوی بیزتی نه کوي د غوی د تخریب پسې راخسته ده تاسو خو دغه امریکا کې ځان له دا شری دوري د مولانا عبدالهادي مجاهد او د صلاح الدین صاحب ځان له واچوي کتابونه ځان له واخلي چې يهود نو سوارا اسلام په کومه طریقه باندې د منځ وړي په کوم چالونه باندې په کوم کیفیت باندې مسلمان سره به د دې خبرونه پیښ شلکه دا په کومه طریقه را روان دي او څنګه را روان دي په کوم جامو کې او څومره خیلونه لري چې اسلام په کوم ځای کې را لاندې کو څنګه را لاندې کو نو وس یو خدای اسلام سره د شي دښمنی صلیب او د قشن يهود نصارا شروع کړي دا او د غوی ملګرو او زمونږ استاد سره ډېر د افسوس وخت دی چلکه خپل دکان مې دی خپل ځمیدارم دی او خو واده وکم او کخه زو خو بنگلستان له برابره کبا چې بدی کې دا کار وشو بدی کې دا کار وشو دا قسم په الله په ځمانه یې دل پکار دي چې ګوره دا هغه منافقان نو به زمونږ استاد منافقان ډېر سخت دي دا ډېر انتهایی ګران اغوی رسول الله په ډګر کې پر خودلې او موږ ورته اسلام په ډګر کې پر خودلې ګر چې پر د اسلام دشمنان په اسلام باندې راغلي تجاوز پی کوي او بریدونه پی کوي موږ سره ست خوراک اوسه غندې څنګه پیدا کو څنګه اوخر دا بس ژوند دي د دنیا په دې بلډینګ کې کوم غو شي دوه کړه ډیر ودونه مو کړه کډیر مالونه مو کټل خو چې اسلام ال تخرابېږي واغه به زته کیږي قسم په الله چې دا مال ګوره نه کټل به په کار و او دلته ځان له دا خبره متوجه کول په کار دي چې ګوره موږ منافقان نو قانون به ادا دي چې کله خو موږ د الله د خونه د مؤمنانو باندې دا نظر وشي چې سختي ور باندې راشي به کومک را لېږي الله کومکونه شروع کړه یو کومک پکې دار راغی نبی کریم علیه الصلاة والسلام ډیر خیر انسان دی په دنیا کې د رسول الله غوندې خیر شخصیت نشته هغه ویلې چې لکه دا کافرانو چې بری کې څلور زره د ابو سفیان په قیادت کې راغلي دي او شپږ زره د نور دي خارجان د شي کار کول په کار دي چې دوی په دې منځ کې درس مونږ واچو درس جدي نو عین ابن حسن او حارث ابن عوف د بنو فزاره او د بنو مره دغه قومندانانو دایره دعوت کړه یو جدا ځای کې وسره کې نسو رسول الله ورته ویلې وګوره داخل راغلی زمونږ پسې او تاسو سره دلته اتحاد کړي تقریبا شپږ زره تاسو څلور زره دوی لس زره او موږ مدینه کې درې زره شوخ مجاهدین دي اراده دې خبرې لري چې په موږ باندې عملو کې تاسو جنگ سره څو تاسو جنگ څه کوي من بده شو کو چې په دې مدینه منوره کې دا څومره کجوري دي اې دې بدرې مې ستا سره درکو او تاسو ایستې جدا شي رسول الله کې ارتوب لګورا کافر کله په کافر باندې ول پکار دي لالچ ور کول پکار دي چې لکه تاسو سره بدا قرار دادو کو دابو کو دابو کو دا ګره دوستانه نه ده دا د اسلام عزت کې خو بده شو کې په چې د اسلام عزت په کې بځه پاتش ورس ان شاء الله دا خبره کو ډیر انسان په دې خبره باندې دماغ لا شي کې نه وګوره دا څنګه خبره ده ځله مسلمانانو مې یو دا کار اې دې کافر نه اصل هر اخلو دا بل ور باندې وجني چکله د اسلام په خلاف باندې تحریک شروع شو نو بیا د رسول الله سیرت ته مطالعه کا چې د اسلام عزت هغه په څه کې پاتې کیږي موالات ځان له خبره ده مدارات به ځان له خبره نو دې دوه قومندانانو ویلې دي کفارو وې چې سیدا منګ به د غوی نه جدا شو خو به دې کیفیت باندې چې د مدینه د څومره کجوري دا په ټوله کې منګ لرا کاوي د یو کال رسول الله ویلې نه درې مې صدر کو خو به دې باندې اصرار کو اخر سره فیصله په دې راتل چې درې مې سوالي او یې نسب رسول الله ورته ویل زبتا سره خبر وکم غو کې دی دا خبر ما تاسو سره شریک کړه د انصار قومندانان په دې ځکه چې سعد ابن عباده سعد ابن معاذ دا غو نه بزه پښتنه وکم کدی کار له شرط هغه تیار و به تاسو سره من قرار ده دونه وری کو ګوره که چیرته دله تیار نه و به ګوره موږ تاسو سره به خبر ګوره موافقین رسیدلی نه یو چې ذهن لم دا خبر نه شي چې محمد موږ سره دوکا وکړه وی چې سیدا دوړ ساده نه روغ وخته سعد ابن عباده او سعد ابن معاذ سعد بن عباده در خزرج قبيله مشر ده قتلنا سيد الخزرج سعد بن عباده رميناه بسحمين فلم نخطف هذا او سعد بن معاذ ده اوس قبيله قمندانان وشرار رسول الله خواله توري دي بغلون لا چلوي او ډير په ادب باندې کېناس انو خلق الناس ورته ویل يا سعد تم لم توجه شه بل سعد لم تم توجه شه ودا حسن عين لي او ده ابو الحارث بن عوف ده دارو دی قبلی مشران دی ما او سره دا خبره کړی ده چې درې مې سمال به تاسو د مدینه کې جوړی درکو اې د دشمن الله سوالې تاسو به کې سوې د اسلام په شاشه چې دا کړی د انسان بغړې کې وردن نشي به ټول غیرت غیرت دی دا مر خو به غیر په موږ تاسو راځي
نن دے کا سبا یا بچرتا پتہ بھی مڑکی گی یا پٹکر کی مڑکی گی یا بلا مسئلہ کی خلاصی دے خودی نش کچر دے مر رسو بچکی دے نو پکار دا چھے محمد رسول اللہ جو اندے وی خوش کلا پاگا منی دا پیسلا وشن پا منگو تاسو بانی کی گیا غیور تو بیلی خماندان را مخامخ شوا رسول اللہ وی تعالی رب العالمین دا خبر کردی دا او کستا خبر دا او کس منگ دا پارت لگی کالا در تا خبر کردی چی دا کجوری ورکی بر رأس والعین پس تر سلگو منگی منو که تم لدا خبر کې چې دا کجوري ورکې بیر راس ولایم په سر سر ګدام منو خو کس مونږ هم د سره چې لکه دا انسوار دی دلته اوس محاصره شوی دی خیر د مسله به برابر کو چې د دشمنان تی جدا کو دی خو سره بیٹه غره آسان ده وای ویلې وی الله امر ته نه دی ویلي او زمم تاسو له امر نه دی خو خبره دار چې دا کافران نن راغلي دي او دوی غواړي چې تاسو باندې د یو ملنا دی یو لیندې دی یو خوشنه گزارو کی ټول کافرانو اتحاد کړي چې یو مرمه در باندې وروري په یو طرف باندې وی قسم په الله من چې کله هغه وخت کې مؤمنان نو دی خلکو له من چرته کجوري ورکړین دي مګر هغه کجوري چې اس موږ په پیسو باندې اخیستل یو موږ ته په ملمسته کې ورکړی دي نن چې موږ الله په اسلام باندې عزت راکې او په تمه رب العالمین عزت راکې نن موږ کجوري دوی له ورکو والله بالله چې موږ به هیڅ شی خلکو نه ورکو مګر دا خپل توري بول سره مخامخ کو رسول الله چې ډیر خوشاله شو وی ویلې وې تاسو د وژنې نه مال دا خبره وا چې دا ټول کافران تاسو په سره جمع شي ورته تاسو دا خبره کوي زو سره تیار نه یم هغه لوی زې خپل کار کوي هغه ډیر مرعوب شو چرګه د مجاهدین څومره سره ورته یو یقیني سره ورته یاره مجاهد په یوه کې هغه د الله په دیشون په مر باندې چې خوشاله دي ابو هرره صاحب جاړي وفات کیږي بلال صاحب اب زنانه جاړي وی ولی جاړي وی ته وفات کیږي ساده کجي وی زو وفات کیږي مس سنل کې غدن خلیل سبا د خپل خلیل محمد رسول الله سره زما ملاقات رسول الله چې کله وفات شو ابو بکر صاحب دومره خپه شو چې دغه خفګان د وجه نه ایستل بس واچو نو دا مسله راغی دنیا له مؤمن انسان زمنګ د الله ما بین کې دا مرګ یو پل دی الله زمنګ محبوب دی چې کله د الله خو له وزن په دې پل ورته ریګو او کله سره زمنګ مینه دی پل نه به ریګو دا ګره به مینه مینه نه ده مرعوب شو هغه لاړ جم نعمت الله او مدد الله دار ولې ګو نعیم ابن مسعود ابن عامر الاشجعي دا دی یو دستي امیرو ایسا الله ورته پرېږدي کې اسلام ورته نه کی زمنګ د الله نشه کار دی وې د شپې رسول الله صلی الله علیه و آله پټه ورته ویری یا رسول الله ما اسلام راوړې ده فمرني بشئین مال دی شی امر وکړو کار وکړم نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ته یو کس سبو کې کزیت کسان به تور مثال چې دوا درې کسان بو وژنې مړه به کی خود شی کار وکړو چې دي کافرانو په دې ما بین کی س کار وکا کار په دې طریقه باندې وکړو چې یو بل باندې بدګمانی نه پیدا شي دلیل دې باندې چې مجاهد انسان وګوره ډېر وګداو شي نه ساتي د شي بم سره دې زنه راته و چې بس هم د امر کو دا بیګاله شهادت دا تر قیامت پورې چې تر څو پورې قیامت دې سره د کوپر د اسلام دا ډغره ده سړی ورته په کثیر بیدار ناشتي چې په کومه طریقه باندې اسلام غلبه حاصلې چې موږ دا غلبه ورکو که زیاد مر راغې د مرګ او کړه تقریر راغې تقریر او کشر در پیسو لګول ځای راغې پیسو وی سیدا ودا لاړو او په دې وخت کې دا بنی نذیر راځه مکړه قریزا ورته وی ویلې شو سادهګانو المال مالکم دا مال ساسو مال دی البلد بلدکم دا کار ساسو کار دی النساء نساءکم دا کج ساسو کج دی زه خو تاسو نه معلومی مزه سو کې مې پلانی خاندان و مشري زما مینه محبت خو تاسو نه معلوم نه څومره وفادار مې ډېر زیات جنگ دوار خلری کدی محمد او بیل لمن بغټه حاصل کو خو کشرته و غټلا قسم په الله خارجان بہت کی ساسو نه بغره داخله خزی واری دا در رسول الله ملګری دي چې اسانه خلک دي او دا د خطرناک خلک دي چې ولا ټول بووښني د دې شر وکي چې لاس کسان قومندانان ته غوې نه ځان سره دلته ګرو کوي غاڼه تا قومندانان چې دا غوې زموږ سره دلته ناشتي دا جنرالانه کشران د دوی د وژنې به جنگ کوي تخت نه کوي یاره وړې راکنه سره یو مشوره دی راکړه اې دي جنرال لاړو څو کې بسام باندې پوی نه کړه ابو سفیان لا چې کینې سور دوی ته خبر نه وي نه وي باندې قریزه او خلک سره بیرته پابند کی تاسو ته لوز مات کړو د حبیب نه خطه په وجه باندې وي او وی بیرته وستر لوز یو ځکی او ورته وی ویل چې موږ تاسو خپل ملک دی او دي چې موږ تاسو شریک ژوند کیرو په خام سردا تړون نه کړی دی ولا سکونه د چې چل به وکړو چې د دې خارجانو لږ جنرالان براول سو تاسو له بيدر کو ټول وښنه وی د شي بنی او موږ سره ډیر کې اتحاد کړي وی زما مینه تاسو سره معلومه راکنه وی او وی زم تاسو سره معلومه کنه وی او بالکل معلومه تاسو موږ وفادار دوست او جنرال وی و به ګوري چې کله دفتر ورشوه ابو سفیان ویلی یعنی بنی قریظه ولې خط ورېګو کسانه به سوله کړي سبا جنگ لزو وی ویل چې مونږ جنگ نشو کولای وی ولی وی یو خد افتی ورسلا او د افتی پورس کیسمن مشانو بیزتی کړي واغ کاری کړي واغ رب العالمین خیزران او شادوغان کړه ګوره دا دوم رقم خپل خلی د افتی د ورسې احترام ساتي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اخسیدا یهود دوم رقم خپل
او دویما وجه دادا جنگ دوال خلری صاحبان و تاسو بلس جنرالان منگا دلتا کینا وی چکرم دالا جنرالان دلتا کینا وی دیغینا بروس بی منگا جنگ شروع کو اوہو ویدا خبر خورشتی دا دینو عیم ابن مسود ابن عامر الازجی چکم خبر کردی دا آغوی پا دوی بدگمانا شو دی پا آغوی بدگمانا شو دریم کو مک داغو شو قرآن کی رب العالمین فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اید ایمان والاو ما دسی لکر نازل کردی تاسو ری درینا اللہ بادون راو لگا والا او ملائک راو لگل بادون دسی بادون وچی یو خو یخنی وا او بل دیر تیز بادو ای دوی دا پڑی و دا خیمی میمی دیر توی سر وشکا ولی او ملائک مستر و دیو پر جون کی دن نیر و رواش ولا رسول اللہ اللہ علیت کسان ویلی وی تا خبر نی وینا وی دل تا دیگه امخ کی خبری دا پیدا معلوم شوشی گورا تحقیق کول پکار دی یو کس تی خبری ورطا وکڑا دوی تحقیق ونی کسو متاوان سر مخامخ شوا منگ لپکی دا خبر معلوم شوا نوی ولی چی تاسو دا خلق معلوم کئی چی دوری اشتی زیو کنیسی وی چوک بلار چی دا حالات معلوم کی ایت چوکم جگنا شوا زکا یخنیم وا او صحابه خوم انسانان دی او سخ فوج مراغلی بیوی ولی چلی که دی کار دا پار با چوک تیر شی ایت چوک تیر نشوا حزیفه ابن امان فرمی ویزد رسول اللہ دی گوندو سر ناسو وی مالوی چی چوکی مای حزیفه وی قم لارشا او حالات معلوم کا چه داخل سنگری خو گره بل ایت کار منه که سب ده حالات معلوم والی ده پاره بزیم خوزی پس یه فرمی وی قسم پا اللہ دسی سخت یخنی وی دسی گرمی اللہ سما پر عبادن مانی ولک ولی چادر می مقرزو اللہ ده مجایدون ویدون بر اکرام کئی مو تا در بخاری خواه که تنگی دینو شوی دی برسون وی دی قالون پا دی قالون و پا دی پرشون بانی او آل تواور وریگ و پیو جور جامو که اللہ ده اگوی حفاظت که داست منگ ده اللہ وادر دی خلو دوستان و سران وی ده یخنیش مورکا شو دوم را گرمی چه ده عرص میو غرزوال سادر مادر اضافه جامع اذا کرامت ثابت شده محمد رسول الله معجزه او دین ویلی شی اولیاء دلیل لے بدی امام رازی رحمت الله علیه فرمای اولیاء الله چاله ویلی شی و اق انسانان لو ویلی شی چې د اسلام دشمنان ونه پسړی کی یره لري تاسو وګورئ کنه چې اسی आवाज ورېږي چې لکه راغلا تبې مسلمانان او غیر مسلمانان او منافقان او غیر منافقان ټینګ میدان کې موت به دی خوای کی ګرځي راګور دی چې په دې مجمع نه پوزې چې په دې پوزه باندې چې مجنا سي هغه ملوزینا او کنه چې دا خبر وو چې لکه پلانې راغې ټول جهان به په لړزانی امام رازی فرمای وی دی وجه دار شد د الله اولیا دی دنه کان خلی دی دی الله د خلقو بجونه کی ورا چولی دی اولی ولا اغه انسان لویل شه الذين امنوا وكانوا يتقون عقیده د توحید او ژوند د قران او سنت برابر چکل ولی دی چې سړی الله راچ دا خپل جبد الله په ذکر باندې آباد ساتي الله لزان نشدی کی د فتنو نزان په امن کی کی د خیر کار لوړاند کیږي خوراک اسکا کو بلډینګ جوړول دی لټمره ميلان نه د الله په دین د شخه پکې لکه پړنګ چغوسه شي د الله لپاره وران او د الله لپاره جوړ کړي او د قشانه عمل کوي پټ وشکر ورالم ابو سفیان وی اور بل کړي ورته اوړي راوړي سخت یخنی وا وی دانه مرته راکړه که شي مې گزار ورکوم او وزن مې خدای رسول الله خبر را بیا شو چې لکه تچې لپاره مالې ګره ما کارو کې صرف حالات معلوم کا دلیل له پدی چې مجاهد امیر رقم شي لپاره ولګو بس اما کار به کوي کنه دا ډیره اوچته خبره وا چې پدی وخت کې ابو سفیان وژل شي به رسول الله توفیق دې مان ورکي د کافرانو یولوی مشره د څلور زره قوا او مشر چې سړی وژن دا وړګه کار دی کغه لیکن اسلام موږ د امیر اطاعت را کړی چې وسی وژن ما د امیر خبره به څنګه د جهاد مسله دا ګور ټول په اطاعت تا امیر چې کوم خبره تا را کور بس اقه خبره وته منی تر څو چې شرط برابرۍ ودا پروګرام چې کله وښن وسن خو لا ورالم وی ابو سفیان دا خپل جلالان راځم کړه وی ویلې بدګماني خو په یو بل باندې پیدا شوی و ویره که پتاه چې څوک جاسوس نه راغلی در رسول الله ملګری ګور رسول الله څنګه تربیت ورکړو وداوی مخوا کې ناس شوم والو چې لکه څوکي و هو را پیدا ته معنی پیژنې ز پلانې خاندان والے ما او کنه ما چې جاسوس نه وي وې دې بل لمه غرب ورکړي ته څوکي و ز پلانې خاندان والے ما چې جاسوس نه وي سم ځان پکې غلې ځکه دامي مو والو دا جرأت دا به انسان د منځ ویني شو ختم یې نک و خبره ده چې دا حلقل قرا اسونه مړ شو جنگ سخت دی پنځه سره کور انتظار مو کې یخنی او بادونه خو ګوري دا جنگ بریدو بل وخت بیو یو دم دې ټول جنرالانو چې جوړ کړی چې بالکل بل وخت بیو کو دا ته پوښ لړا غلی دې پوښ لړا اېدو دې ژوند یو الله خبر دی وا خلکو خبر دې جو سره پټه کړی دي موږ تاسو ته خبر نه یو بالکل سید دا ټول عمر دې کنه بل وخت بیو کو وینده شي خبر دې آو ودا خبر چې وکړه حذیفه سي فرمایي وزر روان شو وې چې کله راغله محمد رسول الله فمن زبد رب العالمین لو لاړو دشي امام او دشي امیر څنګه تربيته موږ کړې دي ظاهری مجاهدین را جمع کړی دی خدای الله سره رابطه ساتي وېدې شي یخنی په ما باندې نه نه وتا دا خو زما کرامت رب العالمین چې دل ور کړی او رسول الله معجزه وچی غي یخنی الله ته خسته و خو چې کله دې ځل راغی نو وس به یخنی په ما نه نه وتا رسول الله په منځ باندې و په دې منځ کې را نږدې کړم دې ځان نو د خپل صدر را واخ شو یې په پټ کړم دومره اکرام چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام په منځ کې د خپل رب العالمین سره مناجات کړي لیکن یو مجاهد ورته راغی د سنگر نه
او د الله په دې مناجات کې شروع رسول الله فرمای چې کله وسړې د منځ کوونکو مخله تیریږي دا خبر شي پر خپل سزاد سلويخ به ودرېږي سلويخ کال یې مشت یو ورځي ځکه د الله د دې بند په مابین کې دارا به تکټ کوي خو مجاهد راغلي د سنگر نه راغې او رسول الله په منځ باندې ولاړ رسول الله او خپل را نږدې کې او د خپل صدر په داخله منځ کې بده باندې واچو دی ورته اکرام وکي اعزاز وکي وی چې کله سلام وګرځو مالې او صورت حال مې خلک تختی وی ډېر خوشاله شو منافقان له مې دا خبره وکړه چې خلک تختی روان دي او د مې چېغه کړې وې دا تاسو څه خبره کوي چې خلک تختی روان دي هغه څومره قواوی راغلي لکه اوس د يهودو سره او عصمت منافقانو په سړک کې لري دوه تختی دل دوه وتل او دومره خرچې پیږي کې وګو دومره ټنګونه او جزونه داري بيزي وزه ته هم چې تختی منافقانو ویلې وګوره الله رسول موږ سره دوکا وکړه دویم یا اهل یثرب یادی یثرب ولا فرج وزي ایدی طاقتون سره جنگ مکوي او ان بیوتنا عورس موږ د کورونا خالدی او د مؤمنانو ایمان پر خبره زیچ موږ د ویل چې ایمان زیتیږي او د قشم بریګه کم بوت راځي د ایمان د تقویر لپاره به شل کارونه موږ ویل او د الله په مخلوق کې سوچا د الله په نومونو کې سوچا قران کریم کې سوچا د رسول الله تابعداري د الله نو دعا د رب العالمین ذکر کیسه اخلاق او د رسول الله معجزات پیژندل د رسول الله شخصیت پیژندل د اسلام دین خو بیان پیژندل د هر قسم کفر او شرک نه جدایي او دقشن الله له وقت ورکول علماء سره ناس دا علم د قران او سنت اخلاص په څنګه پیدا کول د مؤمنانو سره مینا او دا هغه شنه جدا کېدل چې تاسو الله او الله رسول نه لری کوي او د ادب نه کار اخسل جهاد کول او عمل صالحه اې دوی ایمان په شو الله دور کو غره ولګل د منافقانو بدیو د مؤمنانو عظمت الله ذکر کې اخر په خدا شو چې بدی جنگ کې دی غزا کې دومره سخت جنگ هم نشو تقریبا و اته یلس کسان بکی مړه شو سره مسلمانانو سره دا غوینه دی له ویل چې جنگ اعصابي فکری جګړه و وس برازیو دا برازیو دا د مسلمانانو په کې سعد ابن معاش هیڅ حبان ابن عارفه بنا مو باندې کافر قریشی چې معاذ رضی الله بنا دسو کې سعد باندې په دې جوړ لګیدو په دې مړه دلته نحر البدن یو رد دی والو وینه نو ودرې دا جاری و نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته داغ ولګو بیم جاری و به ورته داغ ولګو بیم دشي جاری و دریم کړه ورته داغ ولګو نو بیم دا وینه جاری شو رسول الله ورته په مسجد نبوي کې خیمه واله چې پختنه نشدې نه کومه دې زخمی هر وخت د پاره کې کور لمرتل شو امام بخاری شه فرمایي چې د مریض لپاره په جمعه کې خیمه واله شي د مسافر لپاره واله شي او د قشن د رسول الله جمعه شو دا پوره د اسلامي مرکز او سنټر یو دا نو دي کې د جانب مقابل عثمان بن نوفل او عمر ابن عبد اوده او د قشن یو څوک سبق نور هو جره شو مر شو یو څو دغه یو څو دوی خو تقریبا دغه درې کسان شپه کسان هو جره شو څو دوی و اته کسان دا پکې لاړل سره د دینه شکر رسول الله دلته دعا وکړه الله قبلې او صاد ابن معاذ هغه انسان دی چې داغه د وجنه عرش خو زیدو عرش په کار دا چې دعا کړې وس موږ الله ډار کې اغله صحت ورکړې وي خو لیکن رب العالمین دا د دنیا دار الاسباب دا رسول الله دلته اسباب یې سیمه لول ظاهر خدا پرشن سم سنن او بس دغه شی نه ورته برابر ولا صاد صاحب دعا وکړه وی الله کچیر تاسو موږ وي دي قریش په مابین کې خپل جنگ راځي به مال صحت را وی زه خو تعالی معلوم یم چې زمار هغه انسانان سره جنگ څومره وخت دی چې ستاسو نبی تکذیب کړي او ستاسو نبی رسول چې هغه قریش دي خو کچر ته بل جنگ سمو د دې ما دین کې نه راځي به هم دی او چې مال شهادت را رسول الله به ملګری لوي ویلي وی چې الان اوس به موږ په دوی باندې ورسو موږ به اقدامي او دوی باندې په دې پاکي دونو په موږ باندې نشرات لري خو سات سے بیدا دعا وکړه وی الله ا دې باندې قریشو باندې اول دسترګې خې کا دغه نه مخکې مړنه کې ومنو وجني چې دوی د محمد رسول الله سره سخت دوکا وکړه او دشمن سره اتحاد وکړي نو روان چې شم فورس باندې ان شاء الله باندې قریشو یو ناشنا تاریخي د هغه سره کوم عمل دوی وکړي او علي شه به خلکو لوي یا کتیبه الايمان وې دې د ایمان کتیبه را وګرځيږي والله قسم په الله زبا هغه څه کوم چې کوم سما تر حمز څه کې لري نو پاږي کې به دوی څو کسان هغه الله رسول او ناشنا تاریخي دغه معاملې دي باندې قریزه سره شوي رب العالمین دې موږ تاسو د محمد رسول الله تعالی دې نصیب کی او د اسلام غزین د دنیا په هر کونج کې الله رب العزت دې بالا او غره نصرت ورکي او د اسلام دشمن رب العالمین زړه رسوا کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین.